چې حسن د دوو پیسو په بیه خرڅ شو. حسن د دوو پیسو په بیه خرڅ شو، مینه د زرو په بها هم نه وه. او په ډک محفل کې ډیوه چا مړه کړله، په ډک محفل کې ډیوه چا مړه کړله، په دغه شپه باندې هوا هم نه وه. او ډېره مننه، په ډک محفل کې ډیوه چا مړه کړله، په دغه شپه باندې هوا هم نه وه. او څوک د خپل وجد کیفیت کې نه و، څوک د خپل وجد کیفیت کې نه و، د سور او تال سره ګاډه هم نه وه. داسې مات یم چې په هیڅ ډول پیوند نه اخلم، داسې مات یم چې په هیڅ ډول پیوند نه اخلم. مسیحا ستا د لمس ټکور نه هم اوس خوند نه اخلم. او ساقي دا ستا د لاس ترخي اوبه خوند را کوي، ساقي دا ستا د لاس ترخي اوبه خوند را کوي. دغه سرور کې د دنیا د لاسو قند نه اخلم. او په محبت کې د جنون تر حده تللی یم، په محبت کې د جنون تر حده تللی یم. په داسې حال کې یم ناصحه چې هېڅ پند نه اخلم. او ملالې اوس ټپه د ننګ وکړه میوند لزمه، ملالې اوس ټپه د ننګ وکړه میوند لزمه. اوس د خوبونو نه مزه دې په مړوند نه اخلم. او ملالې اوس ټپه د ننګ وکړه میوند لزمه، اوس د خوبونو نه مزه دې په مړوند نه اخلم. او زه د زلفو په رسو کې د دار سر ته ځمه، زه د زلفو په رسو کې د دار سر ته ځمه. ریحانه هسې احسانونه د کمند نه اخلم. چې د درخو د زلفو تار د ادم غیږه نه وي، د ژوند نغمه په هر رباب باندې مزه نه کوي. او د غره لمنو کې پراته دي ادم خور لیونی، د غره لمنو کې پراته دي ادم خور لیونی. شپونکې شپېلۍ نه وهي، پیغله ته ټپه نه کوي. نو دوه شعره دي چې زړه مې ډک وي د ژړا نه په خوله خاندم، زړه مې ډک وي د ژړا نه په خوله خاندم. د دنیا مخکې یې کړم اداکاري ده، او څه احسان او صدقه له ریا ډکه. مولوي صاحب، څه احسان او صدقه له ریا ډکه، څه دعا هم د دې خلکو بازاري ده. څه احسان او صدقه له ریا ډکه، څه دعا هم د دې خلکو بازاري ده. ډېره مننه. او یو څو شعره دي چې د هوش دنیا نه بیزاري مې میکدې ته یوسي، د هوش دنیا نه بیزاري مې میکدې ته یوسي. د مدهوشۍ نشه مې سر یوي سجدې ته یوسي. او داسې معراج چې کوی تور باندې چا نه وي کړی، داسې معراج چې کوی تور باندې چا نه وي کړی. داسې سرور وي چې بېځانه مې کعبې ته یوسي. او داسې یو درد دی چې د زړه نه یې ویستل نه غواړم، داسې یو درد دی چې د زړه نه یې ویستل نه غواړم. داسې راحت مې د وجود ذرې ذرې ته یوسي. او په ګلابونو کې اوس هغسې سرخي نشته دی، څوک به زما د زړګي ویني ګلدرې ته یوسي. هره یو څړیکه د پرهر غېږه کې ونیسمه، هره یو څړیکه د پرهر غېږه کې ونیسمه. هره یو اوښکه د لیمو په ځای په زړه کې توی کړم. او هر یو فریاد د یو مسکا غېږه کې ونغاړمه. هر یو محفل نه یم ډک زړه اوښکې کاله کې توی کړم. ویلې په رنګونو کې د کوم یو رنګ خوښیږي، ویلې په رنګونو کې د کوم یو رنګ خوښیږي. ویل مې په رنګونو کې خو رنګ بس د یار رنګ دی. او ویلې په جنګونو کې هم ښه جنګونه شته دی، ویلې په جنګونو کې هم ښه جنګونه شته دی. ویل مې په جنګونو کې ښایسته د سترګو جنګ دی. او ویلې چې په تورو کې، ویلې چې په تورو کې هم شته د ښکلا نښې، ویلې چې په تورو کې هم شته د ښکلا نښې. ویل مې تورې سترګې تور خالونه تور لونګ دی. او ویلې چې د یار قد و قامت به مې وي څنګه، ویلې چې د یار قد و قامت به مې وي څنګه. ویل مې د چینار ونې ته ګوره داسې دنګ دی. او ویلې چې صنم سره د مینې څه جواز دی. مولوي صاحب، ویلې چې صنم سره د مینې څه جواز دی. ویل مې د فنکار ګوتو تراشلی داسې څنګ دی. او ویلې په دې ښار کې میخانې نشته چې ولې، ویلې په دې ښار کې میخانې نشته چې ولې. ویل مې په دې خاوره ملنګي سرور د بنګ دی. او اخیری شعر دی چې ویلې چې بې مینې عمر څرنګه تېرېږي، ویلې
چې بېمینې عمر څرنګه تیریږي ویل مې چې ریحان په داسې عمر باندې تنګ ډېره مننه د اورېدو